اوله غپ ستاسي په خیال ستاسي په فرمایش باندې سانو وکي کې امین الله غو سانو انو درغی سانو اره شکوت مخ لکه لکه د ګل بیټری او سانو ته دې سواله کړه خورنن سپید خره وساته پرو ايش ايش تندې لکه د وشت شاب شاب تانو ته چې ښنه دروازه په لوی والي سره لیکس خو راشه ایت څنګه غټ شي ورته ما ټول چلی خورما بې دي او سانو ته دای سوې نه کدا باغو کې شو پر لوټه سپور د تور شاوزه د سرو خصمانه خو سانو د کوچانو زومې د واده په ورځ د غلول بغاړه ده دا شخوله ده لکه د خټکي صدړه وباچه او سانو ته شل شل په یخه په دبسان کې سپین سور ته غاپه د سرارانو بس یې په سر کې کېتیر چې دکړی او سانو ته سړو په زنانه یې په چادري کې ګنۍ خوري سرارانو نظر مې ښځو په لهډو بیا ولې او سانو دا ترای لکه د ټکره ګنده یې رډ ولاړې غټې ژنه او دا پازه کې دی لنګس وکړې ترې راواز ده بس تندې لکه د فوټبال بلې اډه دا سرګنجې لوکلې او زادر کې لنګا ده دا سریاب لوکلې په مخ کې دي زلاینې په شای کې خلک جیبونه Thank you.